قعدت لك ايه؟ غطفان فرقوردون مدريد الرياض دا ولي دا بس طبقه ما مالك ارمي ليش الزرقر من جلاخة من دا عنده ها زرقر ما هو جلاخة ها كم خاصة خاصة قريبة اللي كما طويلة اللي يكون خاصة ما دا حاج من جاي كم خاصة ها ولا جران فلا كمي جرانا صافي نو کاکا د دې هر هو خودکشي نه دا کنه ها خو شي دا سي مکاوا سلام علیکم نور جانا څنګه له ولې نن خو ته ډیر زیات خپه غونتې او یو واد نه سي ولې دا سي شاړې په لراوته ډیر شاړې په لراوته ما دا سي دغه دې کې مکچالان نړولو ها یو قصه سلام علیکم ماما وعلیکم سلام ماما دا دې څه کړی دی ریجی دی دا ویلا چاول وای دا چاول مانو لیدل کنه ته بار نه راغله ما نو ماشاءالله چاول خو دې ډېر خل روان دی سلام علیکم رو سنگاله خی خیر ده طبیعت خده زخو پرون ناغله ما اونن دا سی راچا کرتم دی پتو پلا استاسو دی دغه خیر دا ملک دا دنگان دیر دیاد یارا دا تاکی اس کارغان و دنگان دی تش یہ دا سوا جا دا یا به ډینګان یا به کارغان ها خلک هم لکه د ډینګان په شان خوار څه کوي ها وای نه رو روزګار شه نه څه کار شه هر شه مهنګایي اسمان تر خبر ها بس که محنت کې نه څه روټه یو به ګټي ځان لګین نو خو خیر خیریت ها تا څه کوي دلته بنډای مدا کړی کرلې دي کنا سی صاحب ها بس دا ځما کوم له غونډه په کودا له واله ټیکټر وته نشي راتله ها زبردست ما دې په لګاون ته وګاو کړم ها او دا بنډای چې دي کنه ها دا بنډای می کړلې دي بس دا شکر الحمدلله بلا خو ګولونه کړې دي ها او خې بنډای کړ دا وګو ها واو او دا په دې خپل مهنت کې له کار کې پرده به باندې راځي بالکل بالکل ماشاءالله ماشاءالله ډېر خولي بنډای دي ها بس که مهنت نه کوم بس دا ډینګ تا کې فرق نشته ها خبره ده بالکل صحیح ده بل دا چې زو دا سي راتلم نو په لار مانی او کسو خاجي خا خودکشي کولا وې د ماحول دغه نه وې تنگ راغله مرس ګران دي دغه دي بلوا پټي کې ناسو وې رنن مزدوري نشته هم چې دا څنګه لا تر غري را سم سلام غریب لکه دې ډینګ کنه خا دې غریب نو دا و چې یو خود کچالان مزدوري نشته نن سبا سخت سخت مزدورای دی نه غم نه ملاوی که بارانو نه شوی دی بل بچیم یو دو لس دیار لسی که نه غیده به خام خاص کول غواری صحیح خبر دا دماغ شده نه دا دور غندی ابدا چه دا سه ملک پاته که چالتا مهنگایی ما اسمان سر خبره کرد بلکل سبا که دا به دماغ کارزه که پریدی چې ای سیلان دي د هر سړي دماغ کار کوي خه موټر کې ناستی ماشومې په مخامخ شیشه کې ګوري ښځه یې تورې چشمو کې ناستی هر چاله مزه ورکوي
دا خو دا بالکل بالکل دماغ هم کار کوي او رنگ هم لغونته خي. ها بالکل 100% صحیح ده. دا کم خلک ویني کنه دا غریبانان خلک د دماغ خو ټیک ټاک ته صرف دا ده چې غریبۍ په مخ هغه شي چې خپل بچو فکر اغستی وي صحیح دی دماغ زګه کار نه کوي. بالکل بالکل Thank you.